اسلام ټول نمائندګي په اذان کې ده. ټول اسلام په دې اذان کې خو د فرمان چې موږ په اذان پوه شو. پیغمبر فرمایي چې کوم سړی اذان کوي د الله د رضا لپاره په ورځ قیامت به دا غاړه دنګي. عمر بن الخطاب ویل ومن احسن قولا ممن دعا الى الله. دې مصداق اول مؤذن دی. شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي مؤذن چې مرشد له قبر کې بدن نه خاوري کوي. څومره اوچت کیفیت. عمر بدا ویل ارمان چې زه امام یم مشر یم که زه چېرته امام او مشر نه وم ما د اذان نه بل کار نه کوم. د اسلام ټول نمائندګي په اذان کې ده. ټول اسلام په دې اذان کې خو د فرمان چې موږ په اذان پوه شو. پیغمبر فرمایي چې کوم سړی اذان کوي د الله د رضا لپاره په ورځ قیامت به دا غاړه دنګي. عمر بن الخطاب ویل ومن احسن قولا ممن دعا الى الله. دې مصداق اول مؤذن دی. شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي مؤذن چې مرشد له قبر کې بدن نه خاوري کوي. څومره اوچت کیفیت. عمر بدا ویل ارمان چې زه امام یم مشر یم که زه چېرته امام او مشر نه وم ما د اذان نه بل کار نه